د شپې الله ته ودرېږه دا اوچت عبادت د دې خو پرېږده د دې توفیق چې د شپې مانځه ته راپاڅي سحر مانځه ته هم الله توفیق نه ورکړي د راپاڅي او ځکه یو حدیث کې داسې راځي چې الله بعضو کسانو ته وګوري نو وخاندي یو پکې هغه کس دی چې خپله طلایي پرېږدي د خپلې ښځې خوا پرېږدي او دا نعمتونه او دا مزې پرېږده ولاړې الله ته الله چې ورته وګوري الله په خندا شي یا الله تعجب وکړي چې څه عجیبه بنده دی څومره مین دی په ما باندې دنیا ټوله اوده پرته او د شپې په توره تیاره کې ماته وایي هسې اورېدو کې خو دا خبره اسانه دی چې د شپې تهجد کول او چې ته عملي کوې به ته ولېږي دا به ډېر ګران کار دی طلایي نه راپاڅېده بیا چې موسم یخي بیا چې د ښځه خوا کي بیا چې ستړی یې کار دې کړی بیا چې سهار وختي بیا کار لځې دا مسلې ته ته بیا هم راپسې الله ته ودرېږي دا ډېر ګران کار دی خو چې الله یې چاته اسان کړي نو هغه ته ګران نه دی چې الله یې چاته اسان کړي نو ګران نه دی دا نیکان خلک چې کوم دا یو خپله طریقه جوړه کړي دوی ګوره که هر قسمه حالت په راشي د شپې هغه ورد نه پرېږدي لږې کې لکه نور کله اته رکاته کې په دغه شپې چې ستړی یا سکاري یا بهاري څلوري کې دوی کې خو پرېږدي نه الله ورته دا کار اسان کړ او یو نیم هېڅ کار یې نشته هېڅ مسله نشته د دې خو پرېږده د دې توفیق چې د شپې مانځه ته راپاڅي سهار مانځه ته هم الله توفیق نه ورکړي د راپاڅي او ځکه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مخ کې چې کله تذکیره وشوه چې هغه پلانې ودی تر دې چې د سحر اذان وشي نو د علماو خو په وضاحت کې ډېرې خبرې دي خو یو قول دا دی چې معنه دا ده چې پلانې د شپې ودی تهجد نه کوي تر دې چې سهار منزل اذان وشي بیا راپاڅي نو دا خو زموږ د وخت بزرګ دی زموږ د وخت څه دی بزرګ دی یقینا بزرګ دی سهار اذان سره چې راپاڅي د معمولي سړی دی خو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مجلس کې تذکره وشو یا رسول الله پلانې ودی ودی د شپې لمونځ نه کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وایي ذاک رجل بال الشیطان فی اذنیه دا سړی دی چې په غوږونو کې ورته شیطان نشازي کړي چې د شپې نه راپاڅي د سړی سهار منزل نه راپاڅي نو دا شپه نه ده دا د نیکانو خلکو غنیمت دی دې ته سم خوشحال سم